تاسو خو به زمونږ د کنټرول دا کارونه په مختلف شکل کې اورېدلي، خو که چېرې دا د ګنو په دې ګاڼو کې خپل سیټونه لګېدلې وي او د دوی یوه غټه منډۍ وه په هغې کې مین کنټرول وې، نو هغوی به بیا څنګه کارونه چلول؟ هغوی به څه په دې طریقه باندې کارونه چلول؟ کنټرول پر آتاناجات چوکیات ریډرز موبایل ګورئ وګرځئ. افسران والا بار بار دا حکم کوي چې وګرځئ، بوی د چا په علاقه کې څومره هم د ګوړې ګاڼۍ دي، د دې پر اګرس نن څلور بجې کنټرول ته راولېږئ. ور سیون راجر، نائن راجر، کنټرول سیون. سیون که ته د دې پټې نه دګه خوښ وي نو د آواز به دې ډېر سپا راشي. کنټرول سیون سپا دی اورم. کنټرول زمونږ د ګاڼۍ نه یو دوه جوک ماران بدل شوي دي، دایي متبادل مونږ ته څوکره ونه رسېده. نن میرلا صاحب لګیا دی درېمه ورځ ده او په خپله باندې جوک وي. سیون د دې متبادل تاسو ته دوه کسان شوي دي، یو د پیشتخرې تاڼې نه ګلخان ګیاره باره دی او بل د بډبیرې نه زوبیر دی سوله ستتره. وایي سره د رمبوم در روان کړي دي، کزیرې نه کړي وس اوسې غیر حاضر کوي. ور سیون عرفان سیون دا زوبیرې پسې کې وو یار. یاره ما خو اورېدلي وي مېلمنو ته غلطه لاره خو یو بندې کې دی کنټرول الپایټ صفا دی اورم. کنټرول زمونږ د ګوړه کې خوند دی او بل تخیرې شکایت داخل خلک کوي. یو اقبال خان ته ووایه چې مونږ ته یو ارمورر راولېږي چې دا ګاڼۍ چې کې جدي کسه مسله ده. اور الپایټ کنټرول څنګه اورې؟ الپایټ کنټرول څنګه اورې؟ کنټرول صفا دی اورم. ګوره نه پرې ټوله ګاډۍ لتلې ده، مونږ سره درې رنګ غوټان دي او هغه هم مونږ چکو ته کېنولي دي. راجر جی راجر کو برادری موټر وی موبایل. ها موټر وی موبایل صفا. وان سیون ته شن وای جی کو برادری موبایل ډیر تیز روان وی ولې منډه کی بولی شروع وسه. او کنه یار امیر ته برادا کالو کوی زر تر زر ځان راو را سو ته کوم دی ما ګوري دی دا ایډیټ سوی شادر بوجه د پاسه ناس تو کنه چکو. او بس ځان را تو ما امیر ته په خپل منډه کی بلان نه وخت مو ته چاو ستاره یار وار لس والا د دې کنټرول نم سم د چنچنو ما خام جوړ کړی کټ دما ناستې کټونه مشلول چې سړی د پوري ولګی کنه. کنټرول پر پایو پایو لو. کنټرول پر پایو پایو لو. پایو تاسو د رمبو د پر درخواست لیکلو؟ او د شهره ها پایو ګوره داسې چلوګه چې تاسو رمبی او چاړونه راغلي دي چې نن کم یو اوس پی پډاک پسې راځي غلې او دوه منیزې بوجه ورکه چې تاسو چاړونه رمبی دار وړي ور. کنټرول 16 کنټرول پر آل ریډرز او موبایل گشت ای سچوګان صاحبان ګورې سار سار ټیم دې دا گشتونه را دن کېدو نه مخکې دا د یری خو دا د پترې ټوپونه دا د غنو ټوپونه وای دا زګینه چک کوي وای کدل ته سسپیمې اوس غلوي باقي 15 من پاتې دي دا پیر ماران را پاسه وای. ور کنټرول دې ګور علاقه موږ نه مسالې دار ګوره وخت دا موږ په لاسو کوم دی او بل کنټرول تاسو نه صابونې د پاره ویلې دي. ګوره افسران بالا بار بار دا حکم کوي چې تا حکم سانی هر قسمه مسالې دار او ساده ګوره بند ده. البته کنټرول ته صابونې را لګړې شي. ور او بیگا زمون د امیر صاحب کښ کې خیال کولا په ماران نه بیدار سره کاو چې دنو د پاسه په تری پرتی او خیال کولا جو ماران در نه ودنی شي په لغم تر اکتری سه په اوس پاین را مې وړو وړو وړو. راجر جی راجر او 16 سال پایټ پایټ لو 16 سال پایټ لو. کنټرول ته کارونه کول تا نه ولیدل یوه دې پیری ته ولاړو. کنټرول وکم کوي چې له ټول طریقې کا چې په دوران کې ګوړه چا کوي کول هر قسم غنې چوپل او لړل منه دي. اګه چې 14 وی او کو سرپان دی بل کنټرول ته موږ کوي چې 38 والا بیس قسم چا کوي نه کېده بچا کو ته نه نه سور. کنټرول فار 9 9 لو نائن امیر صاحب ته دی وای سره د چاڼو نو رامبو ډین کې زیری کا وتا ته ګورو غاڼې سمبالول ته ګورو بار بار د خیر شکایت راځي.